تاسو کې هغه سټوډنټان یا هغه دکانداران چې هغه د خپل بزنس لپاره د ایزي پیسې لپاره د جی سکیچ لپاره شاته چې تاسو ګورئ ما کیو آر کوډ جوړ کړی دی دا به تاسو په لیپټاپ کې څنګه جوړوئ نو په دې نننۍ طریقه په دې نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته ټوټل طریقه درښیم چې تاسو به کیو آر کوډ څنګه جوړوئ ټیک ده په اسان الفاظو کې په شارټ الفاظو کې او دا دومره مفید ویډیو ده اکثر چې کوم دکاندارانی سټوډنټانی ایون دا که ته پرنسپل یې که ته د هر ډپارټمنټ سره تعلق ساتي بس خپل چې کوم کیو آر کوډ دی دا د ځان دپاره خامخا جوړ کړئ د اسانتیا دپاره لکه فرض کړه زه تا ته اوس دغه کومه پیسې دراړوم او تا چې کوم هغه چې کوم کیو آر کوډ دی ستا د ایزي پیسې هغه تا ته په ټیبل باندې پورې بس صرف به زه سکین کړم او چې کوم ټرانزیکشن دی هغه به تا ته ډېره په اسانۍ سره وشي نو تاسو به کیو آر کوډ څنګه جوړوئ دلته کې اول ورته دا موبایل لا نږدې کړه ما پې دا سکینر دا دی آن کړی دی ټیک ده په دې کې یعنې تاسو ته بالکل خالي ښکارېږي ښه و چې زه دلته کې شاته چې دا کوم دا دغه دی دا کیو آر کوډ دی ګور دا زه سکین کوم او په سکین کولو کې بېرته ما ته څه شی راواړو سی میکس پېښور ټیک ده د اکیډمي زموږ چې کومه اکیډمي ده په پېښور کې دلته و چې موجوده زه ولاړ یم د دې کیمپس نوم یې ما ته راواړو سی میکس پېښور دا ولې لکه دا څنګه ما وکړلو نو راځئ زه تاسو ته دا طریقه کار درښیم چې تاسو به کیو آر کوډ څنګه جوړوئ ټیک ده د ټولو لومړی به ډېر سټوډنټس تاسو داسې طریقه کار وکړئ دا چې کوم کیو آر کوډ ما جوړ کړی دی موجوده دا به زه ډیلیټ کړم دا چې کوم ټیبس دي کمانډ دی به زه ځان ته شو کړم دلته کې که تاسو وګورئ په اخره اپشن دی دا دی زما سره ایډ اینز دا چې کوم اپشن دی دا به تاسو څه کوئ د ځان سره دې باندې به کلیک کړئ په دې چې تاسو کله کلیک وکړو نو الریډي ګوره دا زما سره دوه درې کیو آر کوډ ما راغستې دي ټیک ده کیو آر کوډ به دلته کې به تاسو صرف سرچ کوئ کیو آر کوډ فرض کړه ستا سره نشته نو بیا به څه شی سرچ کړئ کیو آر کوډ به سرچ کړي او دلته کې دا د سره مختلف کیو آر کوډ راغلي ټیک ده خو په دې کې چې کوم مفید دی او کوم ډېر زیات لا نن سبا په ټرینډینګ کې دی نو هغه دا هم دی دا ایزي کیو آر کوډ دی نو دا به څه کې سمپل د دې نه بیا د ځان سره ایډ کړي اوس چې ته کله په ایډ او اینز باندې کلیک کړئ دا وګوره دا کیو آر کوډ هم ما سره راسره دی او د دې نه علاوه دا نورې دوه کیو آر کوډ هم زما سره راسره دي ټیک ده خو زه به څه چل وکړم زه به داسې وکړم چې دغه خپل هوم ته به واپس راشم او دلته کې دا ایډز ان باندې به کلیک وکړم او زه به د ځان دپاره دا کیو آر کوډ راوالم ټیک ده کیو آر کوډ فور آفیس دا ما راواغستو دلته کې که تاسو وګورئ دلته کې تا ته وایي چې ته لینک پیسټ کړې څه شی کې ټیک ده که نه بس زه به داسې وکړم چې په کسټم باندې به کلیک وکړم او دې ځای کې به فرض کړ زه ولیکم ما ولیکو الله او بیا مې ورسره ولیکو محمد دا دواړه ما ولیکل دې ځینې ته زما سره د کیو آر کوډ کلر هم شي چینج کولی کامنلی چې کوم یوز کېږي هغه بلیک یوز کېږي ته ریډ هم شي ورکولی یلو هم شي ورکولی فرض کړ بس دا ما دغه بلیک باندې کلیک وکړو ما سره دغه بلیک را سره دی ټیک ده بیکګراونډ یې ته څنګه درکړې نو بیکګراونډ چې بلیک دی نو بیکګراونډ به هم زما سره وایټ ټیک ده د دې نه ته زما سره د کیو آر کوډ سایز غټولی او وړوکی کولی شي و چې ګوره زه څنګه لاندې لږ راشم زما سره دا د کیو آر کوډ څه شو تیار شو سمپلی تاسو دلته کې په انزرټ باندې کلیک وکړئ دا زما سره څه راغلی کیو آر کوډ راغلی ټیک ده اوس به دا کیو آر کوډ به زه تاسو واپس سکین کوم او تاسو به بیا وګورئ چې په ریزلټ کې ماته دا څه شی راکوي ټیک ده لکه مخکې چې څنګه ماته راکوډ اوس زما سره راغلی دا به زه اوس دلته کې بیا واپس سکین کړم او تاسو ته به زه وښایم چې دا بېرته اوس ماته په ریزلټ کې څه شی راکوي هغه خو سی میکس پېښور وکړو دلته کې ما الله او محمد ورکړی نو ماته به ډیفینټلی څه شی راغلی الله محمد دا وګوره دلته کې تاسو لاندې زما سره شی کتئ الله محمد ټیک ده که تا خپل نمبر ورکړی دلته کې به ستا نمبر راوړي که تا د خپلې آی ډي لینک ورکړی دلته کې به ستا د آی ډي لینک راوړي او بیا ډایرکټ دلته کې تا ته څه کوي ته دا کاپي کې او که نه دا ته څه کې اوپن کې ټیک ده نو دغه سمپل او اسانه طریقه وه چې تاسو ایزیلی کیو آر کوډ چې کومه دی دا تاسو په وړ کې شی جوړولی ټیک ده نو دغه سمپل خبرې وي د مزید ویډیوز دپاره دغه شانته د مفید ویډیوګانو دپاره زموږ افیشل پیج د ځان سره فالو کوئ صرف او صرف په دې غرض باندې چې د کمپیوټر مطابق منګه کوم هم مفید ویډیو شیر کوو چې د ټولو لومړی تاسو ته درسي thank you so much for your support we'll meet on next video as soon as possible thank you so much dear